السلام علیکم، زه فواد باچا. نن ټاپک چې زمونږ دی زه به تاسو یو ویب سایټ ښیم. دا دی د CIA ویب سایټ دی. خو په دې CIA ویب سایټ کې دلته ګوره لاړ شئ اوس د ورلډ فیکټ بک چې کوم دی که نه، اوس ګوره زه لاړم اوس ګوګل ته، پوه شوې، ما ګوګل ته لاړم، هلته ما ولیکو CIA د ورلډ فیکټ بک، دې واپس اولني ته راشم، دا به دغه پیج کولی شي یعنې ها. نو دلته اوس ورانم دا څه شی دی، دا ډېر زیات یو زبردست ویب سایټ دی. په دې کې تاسو د هر یو ملک انفارمیشن چې کوم دي هغه راواخکې شئ او ګورئ چې په دې ملک کې ډاون اور ګډ څه شی دی. اوس په دې کې زه اوس فار ایګزامپل زه ولیکم چې چاینا فار ایګزامپل، چاینا د ملک انفارمیشن دی ښه کمون د باقاعده د هغې ملک انفارمیشن چې دی ګورئ د فلیګ ډیټیلز دي، د میپ چې کوم دی د هغې دننه نور بیکګراؤنډ به تاسو ته ښیي، د CIA وی باندې تاسو ته ښیي، پوه شوې. په هغې کې مطلب دا دی چې ایریا د هغې څومره ده، جیوګرافیکل لوکیشن، خلک څومره دی پکې، او یاره ګوره ډېر ښه انفارمیشنز دي پکې ګورئ، کلایمیټ ایوالویشن. او دا CIA والا دی نو د ډېر زیات مطلب دا دی چې په میلیونو بلیونو ډالر دي خراب کړي دي، او د دې خو هر ځای کې ایجنسیانې هم دي او راګوري دي، دي ښه باقاعده ګوري چې په دې کې ګوره بودیست څومره دي، کرسچن پکې څومره دي، مسلمس پکې څومره دي، او هندوز جو نور کم چې ان افیلیټډ چې کم دي، کم چې اکثر وایي منګه یو کې هم نه یو، نو هغه ټول په دې کې تاسو انفارمیشن ملاوي کې. دا لیست چې دی دا خو ښه اوږد لیست دی، خو انیوی د دې مین مقصد د دې ویب سایټ څه دی چې دې URL ته تاسو لاړ شئ، پوه شوې، CIA.gov/the-world-fact فیکٹ لکه فیسبوک ته خو فیکٹ که نه مطلب د رښتیا فیکټ بک، او دې ته تاسو راشئ ښه باقاعده په دې کې تاسو ډېر ښه انفارمیشن چې دي هغه تاسو سرچ کولی شئ، او دا د نالج لپاره ډېر ښه دی، ځکه چې اکثر ایون بزنس والا چې کوم ځای کې فور ایګزامپل US کې یو کمپنۍ ده هغه په پاکستان کې یا په افغانستان کې بزنس کوي، نو هغه دې ویب سایټ ته لاړ شي او په دې کې ټول پولیټیکل جیوګرافیکل او نور داسې ریلیجیسلی ویو پوینټ اف ویو چې کوم دي هغه راوباسي او وایي ګوري چې یار زموږ د بزنس والته ښیي او که به نه. نو ډېر زیات لازمي، ځکه چې اوس سبا ورځې که تاسو یو ځای کې بزنس کولاو کوئ او هلته بیا په هغې کې پولیټیکل پرابلم یا ډیکټیټرشپ یا څه داسې نور څه پرابلم په هغې کې شروع شي او ستاسو کمپنۍ چې دا هغه فنکشن نه کوي، نو ستاسو پیسې چې دي هغه په زور لاړې. نو اګین دا ډېر زیات په دې کې زما په خیال چې کم نوم ملک تاسو وایي جا په دې کې شته نو ښه بس مینې چې څه نومونه ملک وایي به کې شته په نامه پاکستان په لارې ډېر شی دی پکې. نو دا ډېر ښکلی ویب سایټ دی او په دې ویب سایټ د تاسو سم علم زده کولی شئ، پوه شئ. علم سړي ته ډاونلوډ کېږي نو دا زده کېږي او دا ټایم علي هر یو کس وایي زه به ایکسپرټ څنګه راغېږم، نو دا ستاسو لپاره ډېر د ټاپ ویب سایټس دي او دا په خپل ډیلی لایف کې او ډیلی بیس باندې دا ویب سایټ په مخ باندې چې کوئ نو ستاسو علم کې به اضافه کېږي. ګډ فار د نالج.